سلام ګران لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. د ملي دفاع وزیر د پکتیا له سرحدي پوستو لیدنه وکړه. د ملي دفاع وزیر محمد یعقوب مجاهد تېره ورځ د پکتیا په ځاځیاریوب بولسوالۍ کې د ډیورنډ کرښې له سرحدي پوستو په داسې حال کې لیدنه وکړه چې د 203 منصوري قول اردو درستی زوال او د دې قول اردو د دویمې سرحدي لیوا قمندان یې ملتیا کوله. ملا یعقوب د اړوند سرحدي ځواکونو مسؤلینو ته په خپلو خبرو کې ویلي چې د افغانستان چار سنبالي حکومت له خپلو ټولو ګاونډ هیوادونو سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی او ترې د ورته اړیکو هیله لرو. نوموړي زیاته کړې چې نه د چا پر خاوره تیری کوو او نه چاته اجازه ورکوو چې زموږ پر خاوره تیری وکړي. هغه همداراز خپلو ځواکونو ته امر کړی چې د ګاونډي هیواد هر ډول تیری ته پر وخت ځواب ورکړي. ویل کېږي چې نوموړي د چار سنبالي حکومت جګړه ییز احضارات له نږدې ولیدل. د هغوی ستونزې یې واورېدې. د یادو امنیتي ځواکونو د کار او هڅو د ستاینې تر څنګ یې د ستونزو د حل لپاره لازمې سپارښتنې وکړې او پرسونل یې پر نغدي ډالیو ونازول. عمران خان وایي د پاکستان اقتصاد سقوط کیږي. د پاکستان پخوانی لومړي وزیر عمران خان ویلي دي چې د شهباز شریف حکومت نشي کولای د هیواد کمزوري اقتصاد په سمه توګه اداره کړي. اسوسییټډ پریس خبري اژانس راپور ورکړی چې عمران خان دا څرګندونې په اسلام آباد کې په خپل استوګنځي کې د هغه څو ساعته وروسته وکړې چې د سیاسي بې ثباتۍ له امله د ډالر پر وړاندې د پاکستان د کرنسۍ بیه تر ټولو ټیټې کچې ته ورسېده. عمران خان وایي که د شهباز شریف نااهله حکومت دوام پیدا کړي نو ډېر ژر به د پاکستان اوسنۍ د ګړنګ تر څنګ اقتصاد به سقوط شي. اسلام آباد ته د پیسو د نړیوال صندوق 1.1 میلیارد ډالرو د پور په ورکړه کې ځنډ هم شته. اقتصادي بحران نور هم زیات کړی دی. دغه صندوق تیره اونۍ اعلان وکړ چې له پاکستان سره یې د 6 میلیارد ډالرو مرستې بستې د بیا راژوندي کولو لپاره لومړنۍ هوکړې ته رسېدلې. خو دا تړون د پیسو د نړیوال صندوق د اجرایوي بورډ له تصویب سره مخ دی. استرالیایي خبریاله وایي طالبانو په زور راباندې د بخښنې غوښتلو ټویټونه کړي. سالی یې ننګه کړې. افغانستان ته تللې استرالیایي خبریالی ویلي د طالبانو استخباراتو په زور پرې د بخښنې غوښتلو ټویټونه کړي دي. لین اون ډانیل چې له افغانستانه وتلې په یوه تازه ټویټ کې ویلي د طالبانو استخباراتو ورته وویل چې یا به د خپلو راپورونو په اړه بخښنه غواړي یا به زندان ته ځي. د دغې ازادۍ خبریالۍ په نوي ټویټ کې راغلي طالبانو په زور داسې ویډیو هم ترې اخیستې چې دوی پکې ویلي کوم فشار لاندې. لیلي او دانیال پرون په یوه ټویټ کې ولیکل د هغو درې یا څلورو راپورونو په اړه چې د کم عمره نجونو د په زوره ودولو او د طالبانو د قمندانانو لخوا له هغوی د جنسي غلامۍ په توګه د استفادې په اړه مې لیکلي بخښنه غواړم. د هغې دې خبرو د غبرګون کې امرالله سلی لیکلي طالبان یوه ظالمه ډله ده چې نه پر افغانانو او نه هم پر بهرنیانو رحم کوي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. هند افغانستان ته راګرځېدل پیل کړي دي. ایروئیشیا ریویو نشریه په یوه مقاله کې لیکي چې هند په افغانستان کې د خپل ماموریت د پیلولو لیوالتیا لري چې په همدې لړ کې یې افغانستان ته بیرته راتګ ته ادامه ورکړې ده. دغه نشریه وایي هند په افغانستان کې خپلې ګټې لري چې د هغې لپاره غواړي په افغانستان کې حضور ولري، خو تر څنګ یې د امریکا لارښوونې هم عملي کوي. په مطلب کې راځي چې هند هڅه کوي افغانستان د یو ښه متحد په توګه په خپل څنګ کې ولري، څو په دې توګه له پاکستان او ځینو وسلوالو ډلو دوی ته متوجه خطر کابو کړی شي. سرچینه کاږي چې په ټوله کې له افغانستان سره د سیمې د هیوادونو ډیپلوماتیک حضور د ټولو په ګټه دی او دلته پرمختګونو ته زمینه برابرولی شي. د افغانستان پاسپورت د نړۍ په کچه تر ټولو کمزوره اعتبار خپل کړ. د پاسپورټونو په تازه نړیواله درجه بندۍ کې د افغانستان پاسپورت تر ټولو د لږ اعتبار لرونکي پاسپورت په توګه پیژندل شوی او د فهرست په پای کې راغلی دی. د هینلی او شرکا شرکت د دې درجه بندۍ له مخې چې پرون خپره شوې د جاپان پاسپورت چې لرونکي کولی شي د نړۍ 193 هیوادونو ته له ویزې پرته سفر وکړي په سر کې راغلی دی. د افغانستان یو پخواني ډیپلومات غوث جانباز وایي د اعتبار له مخې د پاسپورټونو درجه بندۍ کې خاص ټکي په پام کې نیول کیږي. نوموړی وایي د هغه هیواد چې پاسپورت په وروستۍ کرښه کې راغلی د هغه لپاره یو لړ دلایل دا کیدی شي چې په هغه هیواد کې د امنیت نشتون، اقتصادي کمزورتیا، بې ثباتي او نور شاخصونه وي. د تازه درجه بندۍ له مخې تر جاپان وروسته سنګاپور او جنوبي کوریا راغلي او د پاکستان پاسپورت څلورم بې اعتباره پاسپورت بلل شوی دی.
د سی‌ای‌ای مشر وایي داسې استخباراتي معلومات نشته چې وښیي د پوتین روغتیا ښه نه ده. د امریکا سرګرمې ادارې سی‌ای‌ای مشر وایي داسې هیڅ استخباراتي معلومات نشته چې وښیي ولادیمیر پوتین روغتیایي حالت بې‌ثباته دی او یا یې روغتیا ښه ده. دا یادونه ده چې داسې ناتایید شوي رسنیز رپورټونه په ډېرېدو دي چې ګواکې ښاغلی پوتین چې سږ کال اویا کلن کېږي ښایي ناروغ وي یا ممکن په سرطان اخته وي. خو ای مشر ویلیام برنز وایي داسې هیڅ ثبوت نشته چې دا ادعا ثابته کړي. نوموړي د ټوکې په انداز وویل چې هغه خورا روغ رمټ ښکاري. نوموړي دا څرګندونې داسې مهال کړي چې امریکا وایي اوکراین ته به نورې داسې وسلې ورکړي چې په اوږده واټن کې هدف په نښه کوي. ښاغلی برنز د کولورادو په اسپین امنیتی فورم کې د خبرو پر مهال وویل د ولسمشر پوتین د روغتیا په هکله ډېرې ګونګوسې شته، خو هغه څه چې موږ یې ویلی شو دا دي چې هغه خورا ډېر روغ رمټ دی. یونیسف وایي شاوخوا 190,000 زلزله ځپلي ماشومان مرستو ته اړتیا لري. ملګري ملتونه وایي زلزله ځپلو سیمو کې ماشومان مرستو ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې شاوخوا 190,000 ماشومان په زلزله ځپلو سیمو کې مرستو ته اړتیا لري. دغه بنسټ وایي چې د زلزلې له امله شاوخوا 150 ماشومان وژل شوي او شاوخوا 300 نور ټپیان دي، خو د دې تر څنګ 190,000 ماشومان نور زیانمن شوي او مرستو ته اړتیا لري. سرچینه کاږي چې د پاکو اوبو او سرپناهو نشتون، د تعلیمي برخې نشتون او د ځینو ماشومانو د کورنیو قرباني کېدل هغه ستونزې دي چې یاد ماشومان یې له ستونزو سره مخ او مرستو ته اړ کړي دي. دغه نړیوال بنسټ وایي چې دوی لا هم په زلزله ځپلو سیمو کې ماشومان او کورنیو ته د مرستو په رسولو بوخت دي چې تر ډېره په روغتیایي برخه او د څښاک اوبو پر برابرولو تمرکز لري. سریلانکا کې بیا پراخ لاریونونه پیل شوي دي. په سریلانکا کې وروسته تر هغه یو ځل بیا خلک لارو کوڅو ته راووتل چې پارلمان د دغه هېواد پخوانی لومړی وزیر رانیل ویکر مسینګي د نوي ولسمشر په توګه تایید کړ. لاریونوال وایي چې مسینګي هم د پخوانی ولسمشر ملګری و. له هغه سره یې په فساد کې په مساویانه توګه شراکت لرل. دوی وایي چې نوی ټاکل شوی ولسمشر د سریلانکا په اقتصادي او سیاسي بحران کې د پخوانی ولسمشر هم راښکیل دی، نو دوی یې د ولسمشر په توګه نشي منلی. لاریون کوونکو خبرداری ورکړی دی چې دوی به د رانیل ویکر مسینګي تر استعفا پورې خپلو لاریونونو ته دوام ورکوي. قدرمن لیدونکو دا او د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه تر بیا او نور مهمو خبرونو او راپورونو چې سسې درنه حضور ته حاضرېږم په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.